خبره. ما وی کی پرون مړی رغوسه کړی کی دی شي دا غیس سلام ملاوی شي سلام ملاوی کی لګیا ورته اوروس دغه پکې چانس پکې نشته زبردست زی دا زبردست مینه دغه ټول دغه ژوند ته مې وډه لاګ رالو یار دغه عرفان ته دا فریم جوړ کا مینوالو فریم جوړ کا مونږه لکه ډیر خایست را جوړولو په چکر کې یو غره جی بینګ ان ارتست لکه مونږ ته په دې پښتون خو کې کوم ارتستیک وکړه آ کې اوس مزید ټیلنټ نو دا وګوري دا خو بیسیکلی دا ځان ته بل یو میز دی او دا په بل یو پینټینګ جوړ شوی دی دا دواړه دی یو کلاکار دی ګوتنه وتی دی خو کچر ته مونږ دا سوچو کو چې دا میز په دې دا سنگر میز دی سنگر میز او د دې دور فنکار په دې شیشه کې خپل مخ ګوري نو ګوره څنګه بخکاری دی دور فنکار داسې بخکاری دا فریاد بخکاری داسې بخکاری او هغه فنکار چې دی آواز فریاد دی اگزیکټلی فنکار ضروري نه چې هغه یا اداکاری یا دی ګلوکاری یا دی داسې پینټری یا دی شاعری لکه دی فنون لطیفه سره د کوم اړخ سره چې تعلق ساتي نو د پښتونخوا د سیمې فنکار چې کوم حقيقي شکل دنیا ته مو خاوي نه غنه بیا دا شی جوړ شي ادم را فریاد کوي با وجود دی هغه فقوتو کې خوده پاک دم را کمال اچولې دي چې هغه بیا هم تر دې حد پورې کوشش کوي او دمر نایا وکړ همت نه دی بللې همت نه دی بللې همت نه دی بللې او دا خسته و د فرنیچر باندې هغه باندې چې دا کوم پینټ شوی دی هغه ځاله وي د ساين ور د دغه چوغورې دا شیشل لاندې تنه ټیبل لرګي دی کنه او ډیزاینینګ پاره شوی دی بیا دا تاسو ګورئ دا زبردست زبردست ډرینینګز کې چې ډیر زیات خلګي بیا دا وګورئ تاسو دا غ 3 ټیبل سیټ چې دی هغه شوم زبردست طریقې سره د دې دا هغه سوچ فکر رنگونه وګوره دې خپل نمونه خو موږ تاسو ته راځي نه دا چې راشي راته به کړم چې په خلکو کې دا ډېر راغلي لکه موږ خودم رکابلا نه یو په دې خبر کې موږ ډېر نه جس کا کام اوسې کو ساجي نه نو زاد دې دا دا منو چې ارتستیک فیلډ دی دا زموږ د فیلډ نه لګوره خو فیلډ ورته خو دی کنه دا موږ نه زیات لیونی دا زموږ نه زیات جنونی خلک دي ځکه چې هغه خپل ټوله بڑاز غوسه غرس چې هغه بس په ډیر مونږ دی وباسي دی وباسي ډیر مونږ دنیا ته خو خای کنه موږ چې خپل بڑاز خو خایو نه بیا هغه موږ سي موږ سره خلک تعلق لري ها وی دا لیونی دا د دې دماغ خراب دی موږ مزغه وی کار نه کوي مزغه کېدل او د دې کار به دې غوسه خلک ستایي وی غوسه خسته کاری کوي دا دا فائدہ دی نور سلام سره او د غوسه انتهایی بیا داوی هغه څه چې کله انتها ته ورسی جنون ته ورسی د چا په سي چې رسی کنه هغه بیا داشي چې د مختلف رنگونو بس یو مزرغه جوړ شي خو زبردست دی مطلب دا زنانم چې دین دا د غوسه اظهار دی نه ځکه مرخه استفکاری چې کله زنانه کله فل خکاری مطلب دا چې غوسه ده او کله غوسه اظهار چې دی دا رنگونه دي رنگونه دي او رنگونو خاص شي کوم دی نہ دیکھ وجود زن سے تصویر کائنات میرے ہوتا تھا سے غصے نہ دس ماسوم دی وی جی دا گورے دا خستا گوند کی ٹیڈ بیئر چے دے دا درغه پتار کے دا کانٹا تار تو وی کنا اور کانٹا تار کانٹا تار کانٹا تار دا ان خلو لے دے نہ دا ہم ہر یو تصویر وی زال یو کہانی لری زال یو جدا چ دی اہمیت لری دا چ کلا غیر شنا غین و تپوس کو د دې هم یو خپل کہانیان خپل خبرې دي نو موږ چې هر پروگرام کې دا فریاد کوو چې په کمی ادارې په شا باندې چلی لکه کوم د سرکاري ادارو خبرو نو چې په اخر کې کوم هنرمند یا کوم فنکار سوال ته مجبور دي هم د سرکاري ادارو څخه لري نو مطلب دا پر کڼتارا غو د لاندې ته موږ فنکار دا ته موږ فنون لطیفه سره تړلې چې کوم کسان دي د عمر دي خجي دا ګوره دا سپګي ولا ګوري کو دا سکه دا په لرګي باندې ګوره دا کار دی خړې خجي زبردست دي او دا سلګي او قبایلی علاقې او بورکا مورکا چې سپګي وته ګوري نه سپګي نه ګوري خو ما نه په خو خو به زرا نو یو بل سپګي نه کوي رښتیا رښتیا وای ولې خو سم کلو کې ګوري خا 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 ټیک شو ټیم پاسې نه بس سپګي ګوري کنه سپګي نه نه خو یې پکې نه ځکه ګوري نه نه پکې بس چپ شرط اوس سلیت وای دا خو زه ټیک شو دا خزنه باندې کې یو 8 جی بیا دلته چې موږ راشو نو یو فیملی رغا شو کې لګیا دي بازار ټایپ پټکې دې شټل کا ګورګم نه ماشو نه اه اسپم د پکې اسپان ازین نشته دي مطلب ازی په اس په باندې نه رن روان دي خو بازار دي کنه خدي غا بازار دي بس چپ چکه دا بز بزان لګي ځان نه مشروطه جوړ خدي غا وای دا نه بل پنځ کی لګي دي دا دې دا خو به زبان یو عجیب د لاس جوړ شوی سيزونه یې په دې باندې دومره ظلم او ستم ولې دا خو په خپل د بل لاس نه وتی دي نو مونږ هم دا کوم خبره چې کو دا خو پټي وي دنیا ته رسی مخ به مخ خو چې مونږ شاته ورشمونه به خبره خطا وتا کنه او دې خو تاسو
دا وګوره ماشمانو اصليت وګوره ماشمان چې پوره کوي نو اصليت خدا نه دا خدا ورسته تصویر تاسو چت کینو بیا تاسو ته پته ولګي ولې مخه ته مور ته بل نیمګړې تصویر خو دی دا د ماشمانو اصليت په کور کې چې تاسو کله هم چا کورنۍ کرملای ماشمان به تاسو د قشار ښکاری کله به چې دی نو کمیز نه چې ولې کله به چې دی سکړی کله سکړی دا هم د غشان ماشمان په خو د مونږ ریواج داسې اوس خو ریختونی حالات داسې را جوړ شو وای ته د خپل ان جنت لټوي او زما دا مور خو کې پیزار نشته کنه جی اوس خو حالات جوړ داسې ته شو دا کم حالات چې دلته تیر شو خاص کر دې قبایلی سیمه باندې چې کم حالات تیر شو الته خو هر ماشوم چې کم دی د نشتې دی وجه خو قبل خفي ګرځي بالکل صحیح خبرم تاسو کا دا وره اوس په دې باندې زنه پويګم چې د دې تصویر د دې جسټر د دې س فیلینګز د دې دا مطلب یو لاس په سر دی یو په خولې دی دا هم مطلب دا چې صغیره شي راته په خدا لاس او دا دوړ لاس نو ګورې دا خپل نه دی پر دې دی او دا چا بند کړی دی مطلب دا ظلم او ستم دی چې زنانه سره دا چپ کیږي همیشه د خپل حق د پاره زما په خیال اواز چې تو ته نه پرې خوري نه پرې کیږي زه خپل ډیر په حق کې ما چې زنانه سره چې کم زیاته کیږي باید چې خپل حقوق ملو شي خو بیا دا سم مسله د موږ په معاشره کې چې کوم مارغه په هوا کې پیدا شي لوشه په دوه وزره لوزي او چې کوم پنجره کې رالوي کې بیا کله آزاد کې کنه هغه بیا لکایم وي وزرم وي یو بیٹول داسې کې موږ چې بیا د زنانو ته د اختیار خبرو کو نه بیا په ګډ وړو سر شي نه نه خیر دی لکه خو زادت ته مجبور بابي دې چې نن کور دراشه نو پلیز لږ څه پتاو کې کیبل خراب دی دا یو تور سره ناشته د دلتا د آرت په شکل کې دا تاسو ګورئ چې زبردست غونډه کې او دا زموږ د مونږه خپل ځان ته بځوک وایو چې کوم ذوق لرونکي خلک وي نو هغه اکثر داسې قسم یونیک او انټیک شوونه چې دی هغه ځان سره په خپل ډراین روم کې یې خودلی وي او دا ډیر زیات خلک دي زم داسې خلک ډیر زیات نیچر سره حقیقت سره تړلی وي چې داسې قسم شوونه ځان سره کوي یقینا دا سکلپچر باندې سکلپچرست دا ملګری هم پینټر هم دی خطاط هم دی بیا دې فرنیچر کې دی دا نیو سیزونا انداز چې کوم دی معرفي کو او ما سره دې یو وړا غونډه سی وی هم پرته چې په تقریبا د شلو نه ډیر شو ایوارډز پورې دې ته ملاو دي ذاکر علی فاین آرټس سره تعلق لري ډیرخه آرټیست دی او هغه کې ساده ساده لکه د دغه حواله سره د جنډر بیسډ کار ډیر زیات کړی دی ماشومان په حواله باندې وایس له وایلنس چې کوم کیږي سوشل اکټیویست دی هغه نه علاوه امن باندې د ډیر زیات کار کړی دی او دا ګلجی ایوارډ هم اغستې اباسین ایوارډ هم اغستې دی فرست پرایز اسلامیا کالج هم ورکړی دی امن آرټ ایگزیبیشن هم ثرد پرایز دی زیرو هنګر په هر حال دا تفصيلات مختلف سرویسز باندې وین کړی دي اگزیکټلی هم دا څه دي وخت خبرو کې د دوی سی وی د مو سره کنه میرا شه د شتو دا مکمل بل کس چې دی چینل کې چې نو کرے پس دا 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 ټول سرټیفیکټس دي موږ د دې ملګری دي بالکل جی او صحیح او تاسو خبرې کوي ګوره ما سره نن خبرې ډېرې دي جی خا ما سره نن بلا نن تاسو بلا سودا ده زما په حق لبانې ګډ لګ دی چې زما ته مری خراب شوی خا موږ ګوره همیشه یو خبره کوم نیوالو هغه ک دې هر هر فن حواله سره ده دې هر فیلډ حواله سره ده چې نن سبا دور دي آل راونډرز دي هر هغه ملګری چې غواړي چې ارا سرګن شي په ټیوی دنیا کې یا خلق په مخ کې په خو به یو کرکټ کې به یو بولر یا به بیټسمین یا به خ فیلډر اوس چې تا کې درې وړه کوالټیز نه نو تاسو ته ټیم کې ځای نشي جوړېږي د غرنګ اوس کدا د دې کلاکار په حواله باندې موږ د خبرې وکي هر اړخ باندې کار کړی دی د غرنګ موږ سره د ادب په حواله باندې کوم نمونه کومې سحری راځي هغه هم کمپلیټ پیکیج دی خاص کرنن چې موږ سره کوم ملمانه دی عبد اللطیف سیماب سیف مر پچینارونو نو دا د یو ښه شاعر نه علاوه دا د لومبه چې کوم کتاب ودا دی هغه ټایټل تاسو ته وړاندې کوم د خلی کوال نه علاوه لکه د په نور د دنیاوی ژوند جوا کې هم خرا سرګند او خدي لوی پیمانه وکیل هم دی خله او قانوندان دی هغه نه علاوه خ شخصیت خ پرسنلټی هم لري دا د عکسونه د لفظونو دا دی بل دی تاسو ګورئ دا سمه خیم انتظار دغه عکسونه د لفظونو زبردست اوري نو دا ملګری به هم موږ سره مل مکو موږ سره یو بل ډیر تکړه ملګری دی هغه هم ډیر ښه شاعر دی ها دا شاعر نه زیات دی هغه خایس دی هغه د ټکو انتخاب دی او دا ما چې نن ډیر خبرې شروع کړې دا ځکه چې کړه دا ملګری راشي بیا به ډیر خبرې نشم کولې بس شکر لکه چې هغه سره ډیر ښه انتخاب دی ټکو هغه انداز ډیر جوړ دی کنه او ځان ته ډیر ښه اوریدونکو پیدا کړی خو بهرال یو دا روح الله جان یوسف زی د پتیاره کې بل مشال
دا هم د مردان د ادب ادب دا زهر ازمکی ډیر بختور دی با تکړه سندرغاړه دی او تاسو دا وینئ دا د هغه کتاب دی عمر کم دی او په کم عمر کې ډیر ښه سوچ لري ډیر ښه لیکوال دی په کم عمر کې کتاب ډیر زیات غټه خبرې شي ولی چې ډیر ښه دیوان شاعران چې دی هغه چې دی کتاب ته چې دی دومره زر تابعیا نه کوي دومره زر چې دی هغه نن خودی په دومره کم عمر کې کتاب چې دی چاپ کړي زبردست نه کې نه چې نن کسان هم ډیر زیات تینن ماته داسې لای کنه چې موږ هغه د ماشومان ستوري ستوري پروګرام کو چې د مخامخ راته ناس تاسو ته وګورئ سره سندرغاړي پکې هم ګڼ دی راځي ګڼ دی او مزدار خبره ده چې اټول تکړه په میرټ باندې تکړه سندرغاړي دي دلته غو سفارش ولې کیسه نشته سفارش ولې کیسه ده که سفارش تاسو ته پته کړه سفارش چلی دی نشي نشي چلی شي شیشه دروغ نشي اسی یو خبره ده چې موږ نن راغلو نو موږ خپل استودیو ته خپل سیټ ته پزانو خو نن موږ دې سره بيخي هغه د چا خبره او ادب نو وتلې چې دې خیر اغلاس کړي موږ سلام دعا هم نه وکړي خو دې یو خبره وکم چا سره دا دا کور کې دې به السلام علیکم مور ته مهم الله خه په خیر سلام علیکم په خې جوړ او د دې کور کې کېبل نشي خو ریپیټ کې دلته او کې چې بابیو ګوري خا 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 نشي بیا خدا سره کو خدای هاي ډارلینګ وعلیکم السلام و السلام علیکم ګرانو کتن کو وي ډیر اې درسته ښه دې خبره نه دی جی نو زه بختیار سره همیشه دې چې کلم راځي نو یو نه وې سوچ را وړي د ستاسو لپاره نه وې انتخاب را وړي او نن چې دا کم تاسو ګوره زموږ په سټ باندې د بيخي جدا دي د څومره شوګانی شوې دي دا بيخي جدا دي او چې کم دا نور زموږ ملګری راغلي سنگرز راغلي او سریش کوم هنرمند راغلی دا نو دا ډېر خسته غپ انا رشه موږ سره قانون جوړه تکړه سینر اداکار هم ده کنه ما وغيړو ذکرونه کو دا خدای چې ومو وي کني خیر به منو بیا به تاسو په انګلیش کې خبرې اورئ موږ مشرانو کې دي سینیئرز کې دي نو بیا په سیټ باندې کې راته څه سپور استغه وي نو بیا موږ سم هغه غستور استغه سپور په انګلیش کې وي اکثر زم دا خدای چې پښتانه په بیا په انګلیش نه چې دي سو وي کوم دا څه ده او تاسو چې بختيار هر پروګرام کې سنوي نو ما یې کنه مې ډریس تاسو یاد وي کنه نه نه دې چولې دې کې ډېر خکې سده خو مبارک شه دا نن نه دونیم کال وړاندې په اپر دیر کې دې موږ یو پروجیکټ نو ځلته لاړو نو آلته کې دا جامې ما ځان سره وړي نو ما نه آلته پاتې شي وي ترنا بولو ما ملګری مہر روڑے مہر روڑے یار کار دیو کډیره مہربانی خلک دا نه وی جامې دی چولین دا سو کړه دونیم کله پس دونیم کله او بیا فټینګ مو غي برابر زس زس زو خو ایور گرین پرسنل ټیم کړه او دا بس خپل مو مې مې ته چلو خای دې خبر نه بزا تاسو تعریف پوه کوم چې څنګه رنگونه نه پټیږي تاسو وی ټی وی شمار سره درو نه شویلې بندا او ما سره خدا شک شو چې تاسو ته هم ذاکر سیب دا ډیزاین کړی دې کسنګ دا لباس ډیر مزدار مو کنه نه دې دې دا شاده چې کوم پینټ پک نه غي سره بل بخي دې میچ خورل کنه نو ما تم لک ساک شک شو چې واقعي دا یا ما دا غي نه دا رنگونه پټ کړی یا غي دا رنگونه پټ کړی نو ډیر خپل پروګرام به نن په رنگونو خبرې کیږي او لفظونه عکسونه په دې باندې مو خبرې کیږي شاعری به هم ورو کلامونه به هم ورو د شاعرانو حضراتو نه پکې چې دی وی مونږ انکر پرسن یو او یو پکې آر جی ایم چی وی کنه آ آر جی چی اد انکر پرسن زیات تکړه وی ولې چې هغه یو خدوم رسپیټ کې لګیا وی پلس غي سره د الفاظونو چونو زمونږ نه زیات دي زیات مونږ سره دا مارجن ای چی په ټي وی باندې ایکسپریشنز ټک ټکو کې د مونږ زور نه نو مونږ هغه باډي لانګویج کوم دی په هغه معنی کور کو خو د ریډیو آر جی چې کوم دی هغه خالص مخلص د غوګونو سره دی او د سره تعلق لري په خپل خبرو کې د مر میټاس خو بواله او گرفت ساتي دومره جوړ ټکی هم سره سړی ها حیران کی چې د ته بو سوای او دمې ته موزانو رسول وړم بای زه ګوره تور وکړه دمو کو ګرانو کتن کو بیا واپس راو سره د خپل خوګو د ټول ملمنو بیا تاسو هر کلی و دمکو دمکو
هرکلی یو ځل بیا د خیبر سحر کې زه مینا شمس او بختیار خټک سره د خپل خوږو ملمنو ټولو کتونکو ته وایو هرکلی. او یقین لرو چې څومره زموږ لیدونکي دي هغه به ناست وي او نن چې کوم پروګرام دی خپرونه دا به لازمن ګوري، ولې چې دی کې د ویلو دپاره د اورېدو دپاره د خودلو دپاره کتو دپاره ډېر څه دي. موږ سره ملمانه ډېر زیات دي، بلکې لومبنی چې دی موږ سره زموږ ښکلې سندرغاړې دی علی جان موږ سره ناست دی، دې ته موږ ویلکم کوو. ستړې مه شئ، ته وایو مایک کې به خبرې کوو. مهرباني جی. لومبنی سلام دی. لومبنی سلام. وای خدایه پاکه، خیر کې ښه د خیر دې مړه دا خو به انشاءالله شو خو به کنه. بس تاسو نه بخښه سندرې مور نور ملمنه ته پوښتنه کوو، خو نور ملمانه دي. زه غواړم چې دغه انټروډکشن وکړو. یو سینیئر فنکار چې ماسټر شاټ کې تاسو لیدلې وي، پاکستان ټلویزیون نه بدرګه کار کړی دی، ای وی ټی خیبر نه ډېر زیات کار کړی دی، او د چا خبره چې وی راغلی سله وو سه شوا راغلی و د موسیقي په نیت باندې چې زبې اوري رخه ګلوکار جوړېږم، یا په کې نیوز سایت ته وړې چې زبې اوري رخه نیوز کاستر جوړېږم. او بس دا دوه نه دی د پاره نو دا د فیلډ سایت یعنی اکټینګ سایت راغلی جی. زموږ ډېر نوموړي فنکار جی میم وسیمه موږ سره ناسته، ویلکم وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام مینا، ډېر خوشاله شوم. اصل کې تاسو خو همیشه تاسو سره مې خیبر سار کې پروګرامز کړی دي، خو نن ډېره خوشاله پدیم یم چې یو آر ویری ډیر ټو می بختیار سر فرسٹ ٹائم آئی ایم سٹنگ ود ہم اینڈ آئی ایم فین آف ہم ڈیرا گٹا فین ہوئی ہم بیکاز ہی ہیز سچ اے لولی وائس. السلام علیکم ٹو دا مینا وال تا سلام ڈیرا مننا مونگ تو بنن ڈیرا اسانتیا پدی ہومی جی میم چې مونږ سره اکثر ملمانه راشي نو هغه نه چې مونږ خبره روا سونو پورا دا چې کنو بیا ته رو یو خبره روزي دا سره ډېر مزدار انداز کې مونږ په دې ټایم په پویم نشو ان شاء الله ډېر خبره کوو. سلام خوشاله ساته ټول. امين. زموږ چې کوم شاعران دي اگزیکټلی جی هو مینوال مونږ څنګه چې ذکر او شو اغه زینا دی ګلوکارینا مینا شمس آغاز کو بیا په کې داسې اداکاری ترالو بیا په کې داسې ادب خواته راځو. ما چې څنګه وختي ذکر وکړو مینا او د کتابونو مخکته هم را جوړه کا عبد اللطیف سیماب صاحب ما سره دی سټډی مشي جی. السلام علیکم. مهرباني جی. ډیره مننه. خیر تاسو سیماب صاحب. الحمدلله. اتوار نوزګار ورځي او د غم خادو ورځي او تاسو هغه کې موږ ته وخرو یو مشهور یو جی هغه دی اردو یو شعر دی چې وہ بلائے تو کیا تماشا ہو، ہم نہ جائے تو کیا تماشا ہو. چستا سو بلے نہیں نولی بنا راز جی سر ستر گو جی سلامت سے سلامت سے ما چی وقتی سنگ ذکر کرو دی ریڈیو په حوالہ مانه هم او دی اغینا الاو اغا ډیر مقبول له خپل ادبی ټولنو کې سرکلو کې د غشان دی سمره خی کور نه چې موږ د پښتونخوا دی ادب حوالے سره نو هغه دا ملګری داسې ویاړي لکه د خپل د کور بچی په توګه مانه. مشال صاحب پوښتنې ما ذکر کړو خو مشال صاحب دا زیاتې کړې دي چې خپل څه لیک یا کتاب ځان سره لاسو کې نه دی وړ. ستړي مشي جی هر کله وایي جی تاسو ستړي مشي په خیر راغلی او زه هم مننه کوم تاسو چې د ګل ګل اوریدونکي خو موږ اکثر برداشت کوي مو ډېر مننه کوم نن هم ګوري نو دام تاسو ډېره ښایسته خبره وکړه چې خدا د زبه دوې م چې حسن یوازې د سترګو په ذریعه نه محسوسيږي جی حسن یوازې د سترګو په ذریعه نه محسوسيږي کم حسن چې موږ په سترګو وینو کم حسن چې موږ د خوشبوې پرنګ کې محسوسو کم حسن چې موږ د ذائقې پرنګ کې محسوسو نو ځینې حسنونه داسې هم دي چې په نظر خو نه راځي خو محسوسيږي بیا هم او د اواز لکه ښه موسیقي ښه شاعري دا د وګړو لپاره دغه درجه لري او تاسو وی چې راځه کوم ته چې اف ام چینل او موږ چا کتلی داسې نه یو نو هغه موږ د وګړو لپاره هغه خلک چې دا سو په आवाज مې نه ډیر خوشاله شي او کو ډیر دا سرغه به بوي خدا دې مشال سه نو هغه دی دی هغه आवाज باندې چې تاسو دوک کېږي او دا قرنګ دې مشال سه او دا قرنګ دې وینوالو او هغه نه اله ودا دې کوم دې فن فن پاره موږ نن پر خپل سټوډیو کې دی مونږ د سټوډیو خایس په نور هم زیات شوی دی هغه ملګری ذکر ډیر زیات شو مونږ سره ناشته دی تکړه تکړه آرټیسټ دی مونږ جی ذاکر صاحب ستړي مشي هر کلی ته وایي تاسو خو جی شکر الحمدلله اول خو ټولو کې تاسو زه شکر گزار یم سلامات جی چې تاسو مونږ دا مو کرا کړو مونږ هم روغتو او ټولو نو خوشاله خبره زما لپاره دا چې ما سړي خولي خولي شاعران ادیبان سنگران الټران ناصری مشران چې کوم منګه د وړوکوالي نه زینم زبدا خبره کوم چې تاسو کیا دی
نه دویم پکې لګ لګ دی خبر وری زړه په عمر باندې خفتی دم نه اخو ماشوم زو په مخ خراب دی لګ لګ می پکې تاسو می یاد تاسو می پکې لګ لګ نه نه وې تاسو خو می اوس کتلې کر دا سوې تاسو ډرامې اوس ګوره نو هغه خبره ده وی رنگ باتې کرے اور باتو سے خوشبو آئے کنا نو زو پدی ډیر خوشاله مې جنن زما دسی خوګو ملګرو سره نن ملاقات شو نو میرا خبر نه یقین کی ستاسو حق ته ستاسو دی فن په وجه باندې نن کړي مونږه پروگرام خسته شي نو ستوري به ماو مینې ته لګي او ټول اعزاز مونږ ته ملو شي تاسو خورا شي وخر هوا سي تاسو باندې مونږ ټي وی شي خسته کو بیا را نه واپس لاړ شي دا ټول عزت تاسو مونږ ته بخي پنن چې دی مونږ دا سټوډیو دا سټ کم خسته کړی دی په خپل آرټ باندې دا چې دی دا ډېر زبردست دی او د چا خبره چې داسې قسم ټیلنټ یا داسې قسم هنرمندان شته زموږ په دې سیمه کې خو ما خبره د لټون چې دی ضرورت دی نو تاسو سره پوری چاته په ګوته شوی نه وي سوشل میډیا یا چې کوم زموږ میډیا دا نن مونږ ته د احساس حاصل دی بلکې بختیار سره چې تاسو دلته راوستي بهشکه په آرټ کې ډېرې لارې دي آرټ ته چې کله تاسو لاړ شئ دا لار ولې اختیار کړه دې کې څه داسې وو بختیار صاحب سره خو زما تعلق ډیر د وړوکوالي نه دی زه چې زړې روړو کې وم چې دوی زه لیدلې وم کنه دا ما نه ښه کافي کشر دی د عمر دمر نه دی مونږ د سترګو دی وړاندې بالکل دا ګرن زما د دوی وړاندې رااله کنه بالکل نو د وړوکوالي نه تقریبا 7 کلاس نه اکثر آر ډی سی چې دا د زیاتره د وړوکوالي نه د ماشومانو سره وی نو بس پاغي کی بیا مخ کې دلو بیا بګي پینټر شوما بیا بګي فاین آرټس سره علما نو اوس اوس ما پېښور یونیورسيټي نو فاین آرټس وکړو زه فارغ شوم دا غینا بیا دا غینا علاوه چې کم دینو زما کار هم د سیده چې زیاتره په ایشوز باندې دی که زما 30 سیزون هغه ما په چایل باندې کړیو کما زما ایشوز مطلب څه ایشوز کی مطلب مختلف ایشوز دی وایلنس هم پکې دی پدې کې چایل ابیوز هم دی پدې کې دغه دی لکه څنګه چې تاسو دا دغه وکړه دا پینټینګ نو د دې مین مقصد دا و چې زمونږ چې کوم مسله ده پدې چې کوم زموږ ریسرچ روانو نو دغه چې کوم دغه نو زمونږ په خیبر پختونخوا کې شکر الحمدلله ډیر کموم دی دا کې انتهایی کم دی خو بیا هم مطلب چې کوم پټ دی یا نروځي نو هغه زمونږ چې کوم دی نو خلک دا ریسټل نه غواړي دا مسالې ریسټل نه غواړي ټي وی صرف پټې ساتي کرپشن پسې نه ختي دي بالکل صحیح خبره ته یی دي بالکل نو ما په هغه ایشوز باندې کار وکړ چې را مطلب دا ایشوز زړه ښکارا شي په دیوانې دي کار وشي نو هغه مسله ما په خپل پینټینګ کې چړلې دا ا ټو زد غنا بیا داغه چې کله ز مین ستور چې د ریسرچ مین ستا نو څنګه چې تاسو وختي خبرو غوښتي چې دا ټوله غوسه ده کنه نو هغه ځکه زړی زیات کنفیوز شوم ډیر زیات د سې شوم چې ګیر شوم نو ما کار نه شو کولای نو په دغه ټیم کې ما زمایو مرګره دی هغه ته ما کال کو چې را ما زه خو کار نشم کولای نو ما نرنګونه کار کوي نو زما لاس کار کوي نه زما برش خبرې کوي دا دا زه کوم زه فلیټ شوم هغه ځکه واه او درې دم نو دا غینه پس هغه ما ته چې دا کم سچويشن تا سره دی اوم دغه وکا اغه دړه بڑا پدې رنگونو باسو پدې رنگونو باسو باسا نو ما پخپل په اغه پینټینګ کې اغه کې ما د سوي کو چې اغه کې بیا ځل لګیا شو ما ته تو نه د غصه غ انتها څومره قابل جنې وخره او ما په سوي وجار مینا زه خو لکه ډېر اپریشیټ شوم تاسو د دې ما ته نو پته دا ټول پینټینګ څنګه خلک خو بڑا سپغوسو باسو تاسو دوړ دا رنگونه چې دم د غصې اظهار دی کنه جی نه نه کنفیوژن اظهار وي سور سور دا اپریشیټ یو نه سور رنگ بیا د مینې اظهار هم دی کنه خدای شي د غصې هم ور کوي جسد د غصې لگا ته د برش رنگ ور کول بیا په کینوس راوستل دټ از ا ای تھنک سو موست ډیفیکلټ ثینګ ماشاءالله بالکل ډیر ښه نو پاغه کی زد ځان خبروم نو مدا پینټینګ بیا ما جوړ کړی کنه او هغه چې کوم په ټیم کې هغه چلو هغه سړي هغه فیلینګ دی هغه ابزرو یې چې تا کوم کړی نه بڑا سی پدی وو ته نو بیا ته مخه لارې کولا بیا را تا لار آزاد شو نو باقي کې مین چې کوم بیا زما میجر پینل هغه اوس په اسلام آباد پی ان سی کې پروت دی ګنې هغه ما کوشش کو چې راوړم نو باقي کې بیا یو فګر دی چې هغه املاس دی ابیوز دی او هغه لکه کوم دی په بیک گراوند کې انجلز را روان دي خجی خا انجل زرا روان فرختي اجي جي جي فرختي خجی خا د ټيډي بیر چونګه زما د
ٹاپک سر ریلیٹڈ چکم کریکٹر نو اگا ٹیڈی بیئر دیکھنا بالوگے بالکل نو دغا بالوگے چکم دے نو اگے کی ما فرشتو پہ شکل خود دی نو پا اگا پینٹنگ کی دسو چ اگے کی مختلف ایکسپریشنز دا دی او اگا پ مختلف سائیڈو نو بانی دی ماشوم لرا روان جی نو زما دا مین ٹاپک مطلب دا چیرا دل چکم دے نو داسمان فرشتي کو ناراضی دا مسئلے خو کمنگ نه حل کړی نو دا ای سوګ نشي لکه د دې مقصد دا شو کنه چې لکه سلام بت دې تروبا سي دا چې سو پوری تا پخپل باندې د خپل ځان نه نه سٹارټ اغسین نو تعالی سو لکه مقصد دا شو چې د جرم خلاف خو به یو بنده مخ کې سٹیپ لري کنه نو هغه به مغه فرشته شو سٹیپ دی والی نو سٹیپ دی والی نو تاسو پاکستان دی نو کو سحر را سي بختيار مونږ يري سٹیپ دی والی نو ګوره خبره وره پاکستان خو دی خو ګوره برائی کې خلاف او میم دا شکر هوا سه چې د پکار سو پوي گینا خو به تم بو شاته دا خسړی بار چر دا خبره خو دې خسړی چې کارو کې نو خلق وی لیونی دی بالکل دا خبره کې دې پاره ویډیو نو سوچو د سمج خبرې کنه بالکل او بیا چې کل ایگزیبیشنز کیږي اول تستا کار سټایل کیږي کنه مختلف کنټریز نه خلق راځي نو الته بیا انسان ته احساس کیږي چې واقعي ما سکړی دی نما خکڑی اپ زے زما خواری تے بالکل زمون فائن آرٹ ڈپارٹمنٹ کے ہر کال 30 اس کی گی زیادہ تر بختیار سے ایشوز بانی کار کی ہاں جی او لگا ایشوز بانی خو ز پے خبر بانی ډیر سخت پریشان میں او خفا میں کی پاگی کی یو این جی او والا یا یو چکم دسی دغه دی مغوی اغه ته پکار دار چا غوی را مخه ته شی دغه نغه 30 زوالی دا وینا غا کمپین پورا پورا غالي کای پدې کې سوي مړي خو کوس اکټیویټیز کای چې بجټ هو واسي نه بالکل دا غو آل پوزیشن دې دوه خسته خبره کوي تاسو چې کوم خبره کوي د دوه څنګه دې تاسو د خپلینه خبره واري نو زه درته د ان جی او یو خبره کوم زما یو خبره یاد ساته ما په یو زمانه کې چې ان جی اوز جوین کړل نو بیا مې پری خودل ولی د 2010 نه نن پورې د حیدرآباد ایچ ایم سی د مریضانو مدد می ټول عمر کړې زما خپل دماغ زما خپل زرو ان جی او دې بختیار ولی چې غوي د غریب نه را وی د امیر نه روچت کا غریب لیمه ورکوا او دواړه به خرو مې ولی مې زه خپل قبر درنو دا د ډیره خسته خبر وکړه چې هغه د بجټ ته پاره نو هغه چې کوم دی الکان 30 زو کی سالانه 20 25 کسان د فائنل ډپارټمنټ نه فارغ شي او هغه 30 ز خپل راوالی په لاکر کې کی دی پالماری کې کی دی نو دا غسلورو کالو مهنت د دسه شو دا یو ډیر افسوس خبره ده هغه خو په کار چې منظر عام تر شي هغه راځي هغه ټول سترګل ځای شي نو مین خبرم دا ده چې زمونږ 30 چې کوم دی دا د یو الماری د پاره نه دی جوړ شي چیرې موږ 30 زوکلو بس الماری کې موږ یو څه بس زه پاس او شمنا مخ کی لائف د دې لپاره هم څه کول پکار صحیح او د دې لپاره کم کم زین ته یا کم کم مرحلو نه تیریږي تیسیس د لپاره غوړه سترګلز کوي هم دا مسله خو د موږ د تیسیس د شجانو دا خو د ادیبانو شاعرانو سره هم ده ډیر زیات تړلې ده تاسو د قلم نه کتاب ته واړه وای کنه چې مشال سی جی سر هغه خو هم په المارو کې بس ځړ شي په دوړو کې پراتی یار زه فکر دا کوم چې لکه مطلب د ایمان اکثر پروګرامونو کې خلک ته پوسو کی ته کتابونه چاپ کې نو د میوزیک کتابونه کومه ډیر چاپ کړی لکه خیال محمد صاحب زما کلامونه ویل دي خا درلم سه ویل دي ماجبین ویل دي نازی اقبال ویل دي عقل مين بي ویل دي احمد ګل صاحب ویل دي لکه فنکار پکې نه دی پاتې شوی چې هغه زما کلام ویل ني نو دا نورم بیا له خبرې ده فخر خبرې چې کتاب ته وسړي چاپم نیو او کې کلامونه راغلي کلامونه دومره ویل شي نو دا غټه خبره خو زين دغه خو زب افسوس کوم او دا ما دا له پېټې زورم راځي پرې خبره چې ما ته دا ویل شي چې کتاب ولې چاپ کې نو زما جواب دی او دا بیا هم ډیره بخنه غواړم که چاړه له پې دوک ورزي نو زه مخ کې نه معافي غواړم ځکه چې هر انسان که خبره کړي د خپل پوهې مناسبت سره کوي کدي شي دا ما بم دغه مر پوهي خو زه وایم چې را لکه زه کتاب چاله چاپ کوم کتاب باندې ایمان راوړی دی ناغم زما په خیال چې 10% خلک نه راځي او ستا پروت دی څنګه پروت ته دی وې ما دی وې ته پر اته لاس کې ده زبر خلاص سمونو خوراک د پاره پاتې کتاب د مقدس کتاب په ایمان راولې دي بشک او هغه مونږ مطلب دی چې دا لږ کړې دی لکه هغه دړو وخه خورو وخه خېګو وخه او هغه مطلب مونږ دی دا اخې چې پتا دی وې ما دی وې هغه د بختیار لکه خدای شته د مال له پوسم زور لري خبره لکه په سکولونو کې خلک کتابونه وای خو نالج زکه خو کم نه او زه د دې بچو نړیره خوشاله يم د بختیار او د مینانا چې دې بداسه 1000 پروګرامز کړی دي هغه زموږ یو پروګرام کې ناشته ومه ته کړې کې شازمه بیبي وا چیرې زمو دا شی پروموټ کو چې خلک منټلی دا شی اسسپټ کوي دا یو
کمه بشه مخې تر واستلو هغه بیا په خطر کې کې پوزېټیو تر کې کې مخې ته پېښ کړو تاسو ډېر ټیک خبره وکړه مشال څه بنیادی هو دي 400 سره دي زه خو جو پروګرامونو کې مداوم چې ټوپک کسړې انګريزي ساتي خو یار دوست پښه غري ساتي یار دوست پښه غري ساتي نګر پاک نه وړي خبره دا خو تاسو نن ګر په کار ده خبرې کې ته زلګ ډېر پراود نه شې مینا انسدا مشال له خو په دې چې تر باندې خراب وره لکه اشنغر زمون ټول صوبه ته مونږ ټول خپل صوبه ته راشو بیا اشنغر ته راشو دا ته کلی دی او په دې ته کلو کې یو یو نس شل شل شخصیت خدای پیدا کړی دی په دې له سر راځي که په مذهبي له سر راځي که په سیاسي له سر راځي که په هر له نو آلته په تاسو ته لس لس شخصیتونه داسې دغه شي چې تاسو په دا ګران شي چې خدای کم یو پکې اوس پر پاتران نشي او تاسو دغه موږ دا هیله لرلې چې په موږ باندې وخه شیر وایي دا چې دی ویری پوزېټیو یس دا هر یو انسان دا زګور دا دا ویم دا ادب چې کم دې سیماب صاحب ناشته ډېر بخنه سره زکه مو مشر دی خو لکه زه دا ویم چې دا شاعري چې کم دا سترګانی نه دا دا لواري نه دا دا قصب نه دی دا خو احمد دا اتایید دا خدای طرف یو ورکړې شوی اتیا دا چې چاله ورکړې دا اغله ورکړې دا او لکه دا نور خو قصبونه دا خو د کوی زکیدیم شي او دا خو شاعری خو نه زده کیدی دا خو فطری شه دی نو چې چا کې او ګډ سوی چا کې او هنر دی زما یو شعر دی گلزار علم ویلم دی چې لکه د نور غوندې بزان په اسمانو زلوم لکه د نور غوندې بزان په اسمانو زلوم وخت به تر سو زما لګوتنه هنر پټوي هنر پټي هنر چې ما کوي ابر اخر کی کنه نه سبب اخر شي کله خبر اخر شي دا وی کنه وینور په ګوتنه پټي کنه چې چا کې ټیلنٹ وی یا چې کوم هنر وی نو هغه نه پټي تاسو باندې مې یو خبره لښته دی هم دام گلزار ویلې دی چې د زل پښپر اخوروي د مخ سحر پټوي او سمر نادان د پګوت باندې نور پټوي زړه کې پټي دا زما د خسته مینا دا چل دی کنه وی دا خبره ډیر زیات یو شو تاسو خو وی بریک زر واخلې بریک زر اخلو مینوالو زه چې اوس داسې رام لندې ملګری ته نو ما وی چې موږ د موسیقيات ادبيات او سیاسيات کنه دا ټول خبره راټولو چې موږ سره د دې مجموعه امتزاج سیماب سے هم دی ای سره هم خبره تر په بیا داسې راځو په سیما بي بي ته دمکو بیا راځو آزم آ جائے اچھے سے ردم سے آ جائے نا ماحول کی علی جان علی جان سے فرسٹ انٹری دیکھ ریسپیکٹیبل انداز کی پکار دے چوشی ہے کارڈ دے دیں جناب بس یو سی زما پتور سترګو ډړې وړې لا پخوا پتور سترګو ک پروا کم نو زبدی پروا کما څوک دې څه کاندي پروا پتور سترګو د خاطر دې د کجلو سلای وې
غولوله می آشنا پتور استرگو دایش باور کی دو کبابیم دایش باور کی دو کبابیم خراب طرابیم خراب طرابیم خراب طرابیم خراب طرابیم دایش باور کی جرامی گورا دا غریب دا جرامی گورا دا غریب دا جرامی گوری پورا نوابیم جرامی گوری پورا نوابیم دایش باور کی توی کبابیم دایش باور کی توی کبابیم خراب طرابیم خراب طرابیم خراب طرابیم خراب طرابیم دایش باور کی خراب و گران ډېر خپل دوه کوه لږه ماته سیماب سره ته وی په زکام کې خراب تراب دی او منې زل ساسو ډېر خجی مایک منګری ته ور کوي ډېر خوند کوه لږه ډېر مینا شباب سره په خیر علي جی څنګه یې جی خیر دی ساسو پورو نوم جی
راحت شباب راحت شباب کمه علاقے سره جی مردان مردان سرا او جی تاسو هر کله وایو جی ډیر مننه تاسو به هم مونږ سره کلام شریک کوی او جی ډیر ښه دی مې منې زل دي ته پوښتنه وکړه مې مې زم د تخې دې کړه کما نه یو ټک چې زم وی آی چې زم وی آی پی ما وګوره ما نه یو شي خوشاله پاتې دي پروګرام ته بختار ستار اغلی مو ځکه چې ما سٹارټ کړو بس چې بختیار پروګرام میوزیک وو پکې یقینا چې نن د خبرې وی غونډ ډیره زیات درنه ده او هر یو کس لمونږ خبرو موقع ورکو خو مو ته چې موقع به پاتې شي نو زم چې اول د سیمان سره نه پښتنه وکړو ولې چې وخت مونږ نه پمنډه او دمکه ما ته پته ورګه سیمان سره به ٹی وی شیشے سره خوانه تعلق ته ډیر کار کړی دی ٹی وی باندې سیما په تاسو خو دغه خپل بخپل بیا چې تاسو په برخه سم را کار راغلی دی خو بنیادی تعلق چې کوم ځای سره دی جی ما خو بختیار سره بنیادی تعلق صوابای سره دی صوابای کې ورکوټه کون تکلې دی هاند خطا سره دی هاند او او دا باسین په غاړه باندې تاریخي کلی دی جی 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 بالکل دا باسین په غاړه باندې او بالکل یقینا جی بالکل دا باسین په غاړه یو آغاز دی دغه نشو شاعرای نشو د شاعرای نه بالکل جی دا خود سکول د وخت خبره ده سر زکه چې زما لومبنی شاعری مجموعه چې کله چاپ شوی بنو د اول سو کال زوم د فرست ایئر سټوډنټ هم سیکا ما وخت په ویلو جی آوا نو څنګه چې د وخت ذکر وکړو کنه چې د سکول لایف له داسې نه شروع کیږي نو په هر انسان کې الله تعالی سنا سره داسې خصلتونه یې خي خو ډیپند کوي په دې باندې چې کله هغه انسان ته دا محسوس شي چې په ما کې درنه څه پراته دي بل خبره ده چې هغه د پاره د یو ماحول هم ضرورت وي د پالش کولو د پاره کنه هغه بنیادی توګه باندې چې کم دغه دا ګر سی کمی نه خو پیدایشي وی هغه په انسان کې وی دننه او زه د دغه خبرې په حق کې هم څنګه دی وی چې اکثر پینټینګز او دغه ما په دغه باندې کړی دي په مختلف ایشوز باندې کړی دي نو سمره چې کریټیو آرټس دی او پرفارمینګ آرټس دی نو زما خپل خیال دار چې په کار دا چې دغه په شا باندې دی یو کاز وی یو مقصد دی لکه ک یو شاعر شاعری کوي نو اسې ک فرض کاغه غږیږي نو هغه مثال په توری وته نه توتی وای کنه بس اسې بټغیږي کنه یسو پور یو مقصد نی دغه شانته کې یو آرټیست دی نو اغله دا پکار دی څنګه دی دا هڅه کړی دا ولګیا دی کوي چې اغه خپل میسج خلکو ته کنوي کوي چې تر خلکو پورې او رسیږي پوزېټیو میسج دی وختي چې ذکر کولو څنګه نو ما خپل خپل د دیغه پینټینګ خپل ذکر کولو ما ته پکې مختیار سي خپل نظمونه اخاري دا ما کوشش کړی دی خپل شعوري توګه باندې ما یو کوشش کړی دی چې د مختلف ایشوز باندې مسائل لري واخلم او دا غي دی موږ حل مو خيو ځکه چې دا اغه روایتي شاعري چې ونه غتر ډیر عمر پورې وشو نو که په دې اوسنی دور کې هم فن صرف د دغه د پاره چې زه دې بل ته ویل شي چې شاعر یم یا مصور یم دا به اسی خبرې زما په خیال باندې یو خاص په کار دی په دغه په شابه باندې یا د وی تاسو ته د اسلام آباد د زنې پینټینګز ذکر وکړو چې زمال ته پراته دي نو زنې پینټینګز د دې نه باندې اندازو کړ په داسې شوز باندې چې هغه به مونږ ډیسکس کوي شو خود ټلویزیون په شیشه باندې تاسو ته شي دا حساب زنې نظمونه داسې وی کنه چې هغه په مختلف لکه کفرس په ټلویزیون باندې سړې نشي ویلې په ریډیو باندې نشي ویلې اخبار د چاپ کېدو یا د رسالې یا د کتاب د چاپ کېدو وی زکه چې هغه میسج لري دغه ځنې چار اړخونه بدی ته وایي د خپل معاشري ته خدا سوخ خبر اخلي سوخ بدا جرأت کوي کنه د پې پرش کوي موږ په کلم راخلو باغې باندې بسکو لکه سیما سه ګور تاسو شو لکه زمونږ چې دا کوم فن سره ریلیټډ کسان دي په خپل توګه باندې لګیا دي سن اس د ایشوز د ختمولو یا په ایشوز باندې کار کولو کوشش کوي نو دا سوچ په دینورو تنانو کې یا نورو کسانو کې ولې ناراضي چې کم صاحب حیثیت خلک دي اغه ولې دا سوچ نه کوي یو خبره بل ده چې کم خلک دغه فنون سره تړلې دي اغه په دې وجه باندې اغه فنون سره او تړلې شي چې اغه د نور خلکو په نسبت باندې سیوا حساس وي نو الله دې وکړي چې خو هم چې اغه خلکوم چې دغه فنون سره تړلې نه دي الله دې ولا حواس نورم دغه کې دا تر تازه کی چې اغه ته هم دا میسج ان وکیږي اغه هم اغه شانتي اخلي د کسنګ ورې یو خبره ده یو سیس بوی دا یلا زما د وړاندې پروت تاسو به په یو نظر ګوري بختیار سه په ول نظر ګوري زما ته په بل نظر باندې ګورم نو په کار دا د چې زمونږ نظرونه دغه ټول یو شي کنه دا تاسو چې د کوم خلکو چې د صاحب حیثیت او دغه خلکو خبره کوي نو په کار دا چې غي په خپل ځان باندې اپلای کی کم اس کم یو تصور خو سړی کولی شي یو سکیچ خو په خپل ذهن کې جوړول شي چې یره کده دغه انسان چې دا ضرورت مند دی یا د محتاج دی یا د کوم مسایلو کې راګیر دی کده د پزای باندې زوی نو بیا بسو
نو کله غونته کې بنده سوچو کې نو بیا دغه حل راځي شي خپاسان زما یو خبره پکې بخنه سره تاسو د نه کله سوال کنه چیرې لکه دا هغه خلکو کولې نو د پاکستان د جوړېدو اویا کال سره پاسو شو بالکل په دې کې د آرټیست د فنکار د شاعر ادیب د پاملرنه شو نه و او کچره دا خو زمونږ د خلکو وظیفه ده چې دی لکه اوس په سو پسنګ کې سو پارت کې سو پد کې او هغه سیس د کلچر ډپارټمنټ اوس لکه دا هغه مثبت نظر اجرال چې هغه ثقافت کې زنده امین هغه وارد ټول ته ورته هغه هغه ملګری ته هم ملاو دي او بل د سیماب شه هم یو کتاب شه دی نو هغه بالکل مینوال مونږ پیسے گٹو بیا راځو جنہیں سرگل جرا جی زلط زبان جوڑوی جنہیں سرگل جرا جی زلط زبان جوڑوی اختر تزان جوڑوی اختر تزان جوڑوی کمور میں دے کل سامان جوڑی کرپا جلتے کمور میں دے کل سامان جوڑی اختر تزان جوڑی اختر تزان جوڑی کمال خیال کا مور میں تاوان کبھی ہر تمرا اور الگران جوڑوی مور میں تاوان کبھی ہر تمرا اور الگران جوڑوی اختر تزان جوڑوی اختر تزان جوڑوی رالا کڑے جوڑی کا خدا مزے جوڑی کا رالا کڑے جوڑی کا خدا مزے جوڑی کا
مور می خپل رانندا مور می ران خپل خاطرې کفرستان جوړوي اختر تزان جوړوي جنې زرګل جی راځي اختر تزان جوړوي ځانت ځوان جوړوي ہر شہر کی کمال کلا چل کی ملال کبھی ہر شہر کی کمال کلا چل کی ملال یا چی تپو یا غزل ہو یا داستان جوڑوی یا چی تپو یا غزل ہو یا داستان جوڑوی اختر تزان جوڑوی ماں پدوا کیا دوا مسافریاں ماں مسافر وطن تراغ یا یار خپدے یا دکستان رازینا مسافر پڑ لیا یار تراکی جا کی تلی دی خلاو ما جی مسافر جانان خبری دی مال بیزنا پا مل مل تڑ دی دی زرگل جرا جی غلط زبان جوڑوی جنے زرگل جرا جی زرگل جرا جی غلط زبان نفی زبان جوڑوی اختر تزان جوڑوی اختر تزان جوڑوی اختر تزان جوڑوی پاکستان ٹیلی ویژن ته چې دی لاړ کنا نو دی ته وی ته سنگر نه شي جوړی تا نو د موسیقۍ نه خدل تا غي د موقع نه فائدہ واه شو یار مجھے 1994 کی وہ سنگر مجھ میں آج جاگ اٹھی سو ہم ان کو واپس سلا دیتے ہیں بس ختم استاد زان جوړوي دیور لگران جوړوي کنا سس تیرې ټن خبرې په دې شاعرۍ کې دا شاعر چې سړي کړی دی هغه ظفر صاحب سوې لکاور پوس ظفر صاحب وایي هغه چې عاشق چې په جذباتو کې راشي وي دي جنان ته ټول جهان لوګيږي کنه ولی وای تولی نه خبرې تولی ریټ نه خبرې خان خبر دې چې کو خواغه دومره پدناز او پاداز وي تاسو بختیار پروګرام غدي وخت دې چې لګا کا نوې ټیلنټ کې زور ټیلنټ دې نو هر یو توي بس را پاسه کنه نه هغه ملاب داسې مو د سینې نو به یار لګا سړو خټولې مې زه ډیو ټوم پکې شان ډیر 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 خپل شي نه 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 خاص زیات شو دې زړه زړه سینه خو خلک لګا دا انٹری ون بی جی وائی سو
او بیا رست دا اوس د تیر مده کې خدغه او شبکه د ریګولر سلسله او شپه کې یو د للمی ګل په نوم باندې او کې چې سمره د زمونږ د سینیئر دغری 100% تاسو وکنه اگزیکټلی نو تاسو د دوالو د فیلډ کاغه دا کارانو پاره کې سمره سینیئر زو ک سندرغاړو کنه نو دا ټول ما انټرویو کړل ګلاب شیر استاد او امين هدایت الله زرسانګه خان تحصیل اکبر حسین احمد ګل کنه دا استاد په سایډ باندې مطلب ډیر ښکار او یو سلسله موږ بل کړو وړانګي نو هغه کې سمره سینیئرز رائټرز وړانګي او جی وړانګي څه مطلب دی وړانګي وړانګي په مختلفو مانو کې هغه ستېسي خو سره دې چې دې لفظ سره د باغ دغه نو دا ټایټل چې نو ما سره اتفاق نو دا د شکارو مخکې یو سلسله روانه ده پی ټی وی د وړانګي په نوم باندې جی هغه د ځینی وجوهات په بنا باندې هغه ډیس کنټینیو شي واغی دا هغه مونږ بیا مخ په وړاندې بوتلو ټایټل مونږ مو هغه کې خود وړانګي خدا عام لفظ دې نه ادبي لفظ دی کنه لکه عام مستعمل هم نه دی او خو بس با حال هغه ټایټل د مخکې نه را روانو بل سر تاسو وکالت شوبې سره مو واو جی اوا نو دا څنګه تاسو نو یو سیس بل دی هغه خو پېښه ده چې انسان ژوند جوا کوي نو د سخ مډه تل بکې د خېټې د پاره نو اخو لا بودی چې انسان پیدار خامخا بس ټګل کوي د خپل غټي وټې د پاره او شاعري چې کم ده نو شاعری نو خو پروفیشن وتم تاسو نه شی ویلې او سنجي وختي فیاض مشال وین دادا سه شی نه چې په زور باندې یا په ځکل باندې کیږي دا خالصتن گاډ گیفټډ شی لیونتوب دی جی لیونتوب دی بالکل اب خلق وته لیونتوب وای سره د دې چې زمونږ یو ملګری سینیئر دی نور لمین یوسف زین هغه وای چې دادا سه دیوانګی د چې بلله فرزانګی ته نظر شه خو چې سو قربانی پوې یو چې سو قربانی رسی ګورې چې د کوم خلکو لټریچر سره سره تعلق نی سه شغف نی وسره هغه ته دا ټول هر څه فضولیات ښکاریږي چې دا سه دادا ایسه لکه اوس یو عام سره راولي هغه چې دی پینټینګ ته وګوري هغه وایي چې دی کیسه کوي او په دې سره په دې معنی سره د کوم حساب دغه دی کنه او زمونږ لمی دادا چې کوم د ساينس طالب علم دی هغه ټول کنسټریشن خالصتن ساينس طرف ته دی کوم د کامرس طالب علم دی هغه ټول کامرس طرف هغه په خپل خپل ځای باندې صحیح خلکه انسان ماشين خو نه دی کنه دا خو پروفیشنل اډوكيشن مونږ کو کنه دا د پاره سبا په ګټه وټه کو نو که انسان صرف دغه کوي چې دی ګټه کوي او خوراک دی کوي او خوب دی کوي دا خو حیوان هم کوي انسان بیا خو سفر کوي دا په انسان او حیوان کې سفر کوي دا ډیره خسته خبره تاسو وکړه چې بوکیش نالج صرف مو ورکوي ټو کور د کورس از نوټ ا سټڈی دا ایکسترا کریکولر اکټیویټیز چې ساتلی شوې دي ولې ساتلی شوې دي چې لکه ان د فیوچر یو شډ بی ا ګډ پوئټ یو شډ بی ا ګډ سنگر یو شډ بی ا ګډ رائټر دا سيزونه ور سره پکار دي دا چې پابندي ولګي دا یو نشتر حال یغا تو کال د پاره بند نو زه خو به دې سره ډیره خوشاله یم وختي دین دا ذکر وکړلو چې په ثرو اوټ کیریئر کې like before joining tv زما بختیار دا ویم چې سکول لیول مانی آل پاکستان لیول مانی ما سره 30 سرٹیفیکیټس دي ما سٹے فرام کلاس کے جی ٹو ڈپارٹمنٹ لیول آئی ہیو ڈن ا لٹ اف پروگرام آن سٹیج خوغه زما سٹوڈنٹ لائف او داس فرسٹ ٹائم دے جز آل پاکستان فیسٹیول او ڈرامے ل روانه ما ماشاءاللہ اسلام آباد کے او زما پریزنٹ کوم آئی ایم ویری ہیپی جز ما فرسٹ ٹائم پر سٹیج مانی کار زمي اشارہ خو نه کړی زمي اشارہ وختي شه خبرې دومره جوړې روانه وي او د چکل د انسان د کامیابی خبرې کیږي نه بیا سړی نه غوړي چې غمه شي ډیر ملمانه راول بیا مو ډیر پیسې ګټو تاسو بګو نه دا دا دې نه دی ویلی دې نه دی ویلی بیا کړي شي د کټینګ چانس زیات وي مینی مونږ د مینه پس یاز مونږ سره بل مشال سیف دی دیکوال دی او سره دانیال دی تکړه هنرمند دی علی جان سیف تاسو او شباب سیف تاسو یو جهان مننه او کسب بیا د بشوی نو لاس مو آزاد تور مو تیرا اما کې شرانی دی دمکو بیا واپس راځي بیا راځي بیا راځي بیا راځي بیا Thank you.
هرکلی جی ستړی مشه جی او د خیبر سحر کې او زل بیا ټول لیدونکو ته ټول اوریدونکو ته وایي هرکلی جی چې تاسو په ګپ کې داسې بوخته نو خامخامو په ډایرکټ راځو هیڅ خبره نه ده جی موږ سره چې کوم زموږ ډېره یار خوند دی وکړو خوند دی وکړو موږ ادبي خبرې کولې دا شکر دی نه نه ځکه موږ سوم نه وکړو موږ وایو چلو خیر دی خلکو ته په دې کې د نالج نه ډکې کیږي دوه هنرمند موږ سره راغلي نو ناستې روح لا جان مشال سیل کنه جی تاسو دا ای بی ٹی خیبر چینل ډیر زیاته بختیار خټک سی ډیر مننه کوم چې موږ ته وخت را کوم غو وختو ډیر زیاته مننه کوم تاسو جی ما خو نوم تاسو خو یو ځان یوسف زئی سی بی مشال تاسو پتیار کی بل مشال ما چې مشال دی کتاب نوم دی او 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 دی کتاب نوم تاسو مردان سره لحاظ تکڑا الگ مل کر ناستے لکه چې په پینل بند کی نو به ځخ پهلوان بن ټولو بکی یو کړی هغه هغه ټولو مو لا ټاټا وکړه ټاټا وکړه دغه طرف هم یو وجی ټاټا سر په دیو جما دغه کو کنه چې لکه سر یو وجی ټاټا ټاټا قربان نه جی مینا سیسټر تاسو د بختیار صاحب د ټولو ډیره شکریا ادا کوم او د شیرازن کلوې سنگل چې دغه موږ سره دومره دغه کړو د خواري کړې مهنت کړې دي او بل دغه په دواګانو سره موږ سر تاسو زخه زم چې تاسو شکریا ده څنګه کشر رورې دا ټي وي شیشه عمر تاسو غوښنه کشران دي پاره ده بالکل پدې کې اس داسې نه چې موږ دا کریډټ والو چې تاسو ټي وي درغلي خدا مهنت غواړي او دې سره مینه کوي سر مهنت خو شکر شروع دي او د ام اس سي سټوډنټ د فزکس سره ماشاالله ماشاالله کتاب د څنګه خیال راغلی څنګه ذهن کې دا راغلی څنګه چې وایم چې دا خو امدي د الله د غاڼې نه دا شعر دی دی کتاب پر دې کتاب نیولې دي دینه منه کله کوي زبرم مینه سسٹر یار خو مختار سر زما دین دا مې کولی دا خبرو کې څنګه نمبر جوړولې دا یل ته په زور مانه واغستو زه غزل ویم غلې او زه که سپی او دا سر مې دی هیڅ ته وګوره دومره هیڅ کده کتاب لیکلې خبره پاتې شو شکر الحمدللہ چنن سمیم دا بابا دا وجہ سگنئی جون مو چې دې ته ورکو دمر د ژوند قیمتي وخت مو دې ته اوله غولو پدې کې ستومانې پی کنه مطمئنې زه ډېر خوشاله یم چې نن زما داسې خسته خسته مرګري دي ماشاءالله پدې ماره ما خپل وخت ډېر خطر کو ځکه چې په جون کې خودي کریسس خو پاري او فیل کې راځي لایف دي ټنشنز دي او دې بشومان ته زه اپریشیټ کوم خیبر نه ډېر خوشاله یم چې خیبر واقعي لکه یو داسې پلیټ فارم دی چې سبا یو یا بنیو مطلب انسان ګور خوشحال رشتیا رشتیا ته وي رشتیا رشتیا ته چې کوالټي لګه شانتي خراب شوږي وجه دا چې موږ غشن رائټران
انفورچونیټلی شته خو مونږ نه راولو مونږ دا کومه بیا غ شانتی سی ارز نکیږي ڈی ارز نکیږي هغه شانتی ریل سری نکیږي ساسو ته سٹارټ 94 کې ډیره خسته خبر او 1994 کې چې کله زر عالم او ما فرست سونګ ویلو زما 200 روپے چکو انا وی سو هپی فار اٹ او 200 روپے دی نو بیا چې آرټیست په اخر کې خیر غواړم دی وای دا آرټیستان چې دا خواران دی بدواګان نه غستې پیسې بل چا کور ته وړي خجی سره زبل کدا ویم چې پیسې ټیک د پیسم دا زه ټي وی او داسې فیل چې دې سره بچي خپل پارت ټایم سره نسکې ته به ټیچر ته به ډاکټر ته به ټوټلی په دې نه ډیپند کې زه دانه خو زه خود چیرې وم زه داونه چې ما د خپل فن د بزنس لپاره کړی دی ما خپل فن خپل ځان د جم دی ساتلو د لپاره کړی څه پیغام لري چې مخامخ په ټوله دنیا وینې زه مخامخ نه سره خاص کر څه پیغام نن ډیره خوشاله ما ډیر پروګرامز کړی دي خو یو خدای چې مینا خو به بچي دا بیکوز شي از مای کولیګ او ډیر پروګرام او بختیار فین ډیره غټه زه بدله ویم چې پلیز پلیز یو سونګ اخی ته واټ الیکشن دما د پاره بیا دی نور ان تاسو ټول د الیکشن وخت دی ډیر وخت دی چې څنګه مو نفرتونه کم دي پلیز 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 خپل کې په مینه محبت وخت تیر کړئ Thank you very much. You're welcome, Ji. Allah, do you keep the news? Khabar mande. Di ek dishi o pade mande. Amal ki. Har sis ki mina di short zarur hui. Please khabar yo mane. Zamu khabar zamu mane. Bakhil to vyat shay. Bakhil to pridi ki ne pridi. Nafrat pridi. Se dawam milawi ki wad milawi ki kana basa se lagya zan tarangu nazar agasti. Imanan dishcha. Dera khaga khabar mukla. Zama khudin yo khabar mukla ki da khpal field na ilawa یو سایډ بزنس پګار دی یا دوی موکړه نو دغه شانتي لکه د ارت لازمی نه ده چې دا زما د چکن پینټینګز کړی دا وکړي دا د پیسو د بار نه کیږي چې لکه زما د پینټینګز ګران ګران خوشي زما د موشي زما د دوشي دا خپل هغه جذبات تر وباسي د خپل قام نه پاره د خپل خلکو د پاره د خپل پښتنو د پاره اویرنس چې کوم ورته وایو مونږه هغه د پاره کې د دین علاوه کته سایډ بزنس کې لګ څنګه چې ما شروع کړی دی مثال فرنیچر فرنیچر باندې یو نوې شیز موږ روخ کلو پینټینګ سره هغه خلک چې هغه په آرت سره انټرست نه دي دونه نو هغه چې کله فرنیچر لالي نو پاغه د پاسه چې کله پینټینګ شي وي یا دغه شي وي نو هغه شي دغه پینټینګ طرف ته مایل کوي نو زه ګرومینګ څنګه وی ګوري پښتونخوا کې پښتنو کې د پینټینګ ولې دی مستقبل شته یاره ان شاء الله کوشش خو موږ خپل پوره پوره کوو امید دی چې زاکر صاحب څنګه ورته کی پیغام کوي تصویر دغه په سفر د سټوډیو سره په دې مالګه پوي کې نو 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 دا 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 بخاری صاحب دا خو د دې خپل لاسونه دي جی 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 دا خپل لاسونه دي دا ډیر زیات زور ورشي خپل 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 لاس بندا کړی دا دا خپل مسج کم دی د لاس زور نو هغه دی دون زور کړی دی چې لگا دا به ګډو به پاتې شي خپل فیلینګز دې نه نه مقصد څه دی مقصد څه چې لگا دا اصل کې پورا سیریز دی کنه دا تاسو چې کمی نه په چایل باندې خیر یو لاین کې تاسو وایي کنه چې لگا د دې پینټینګ د دې تصویر مطلب څه چې په لکه تاسو چې خپل خلای په خپل لاس پند بالکل هغه میسج څه دی لگا دا نشي ویلې زمونږ چې کم خبرې دي یا چې کم د غدي ماشيره ما هغه خبرې نشي راخکار او نو زمونږ په سینې کې خدای زمونږ نشته دوی پاتې کی بالکل بالکل نو هغه باندې دا جوړ شوی دی ډیر زیات مننه مشال صاحب جی ترس کی کلام وای سائل صاحب نه پسته سردا یو داسې شاعر دی چې ډیر ډیر خسته وینا ډیر خسته وخت مورا کم دی او کلام را سردا لای بالکل دا وخت قدر پکار دی بز نور خبر اړه کوم نه ترنو باندې ورزم کوشش کوم زکه سندر غاړي نه تی مو چیرې اساس حساب دی دا مونږ دا غړخ تر هغه کې حساب دی خو بار حال دا سه پروگرام کې راغلی یو دوه شهر ته مخ کې د علیکم تاسو ته چې ما خود ذهن نخپل وسر به شک ایستي ما خود ذهن نخپل وسر به شک ایستي و زما زړه در پسې چغه تر فلک ایستي او یوازې زه خو محبت سو دای کړې نه يم نن مې ته هم لیدې چې کرخه دې پزما کوي ایستي ډېر ښه او ترنم باندې به ته دویم چې کم زرها د زندګې نا ستم ګرا وتا کم زرها د زندګې نا ستم ګرا وتا نمه دزړ نا وتا نمه دزګرا وتا کم زرها
د زندګی نه ستم ګرا وتا نه مې د زړه نه وتا نه مې د ځګرا وتا خیاران وای چې د زړه راز به په زړه کې ساتي خیاران وای چې د زړه راز به په زړه کې ساتي خیاران وای چې د زړه راز به په زړه کې ساتي هغه نادان ول خله بای خبر آوتا هغه نادان ول خله بای خبر آوتا نم د زړه نا وتا نم د زیګر آوتا کم زرها یا پی غل تو بادا دے ڈیرا بد چار اوکڑا یا پی غل تو بادا دے ڈیرا بد چار اوکڑا یا پی غل تو بادا دے ڈیرا بد چار اوکڑا ہغا وڑا خو زما بل نظارا وتا ہغا وڑا خو زما بل نظارا وتا نم د زړه نا وتا نم د زیګرا وتا کدا زمیر پزے مچھرے د خپل زړه منلے کدا زمیر پزے مچھرے د خپل زړه منلے کدا زمیر پزے میں چرے دخ پل زڑا من لے بیا خو معصوما تمنا میں بے سادا را وطا نم دا زڑنا وطا نم دا زگارا وطا مختب ہوئے لگا چھ دا رقیب تر سنگ کے ناستا راو یہ قتل چھ دار خیب تر سنگ کے ناستا راو یہ قتل چھ دار خیب تر سنگ کے ناستا راو یہ قتل مشالم خام خالم بابا میں د سارا وتا مشالم خام خالم بابا می د سارا وتا نم د زړنا وتا نم د زیګرا وتا کم زرها زخو دا ته کوم چې کلام بم تاسو ته ورم یو نظم په شکل کې او دی کې دی زاکر صاحب چې کوم ټاپک دی چایلډ باندې نو زه ته یو بل پورټریټ د لپاره مواد ورکول غواړم دا په دی چایلډ لیبر باندې لیکل شوی نظم دی دا هغه ماشومان چې دا کوم دا سپیلنی چې دی په پیښور کې به تاسو عام طور کتلې وي او کنه را داسې چې دا د دې عنوان دی لوګي کېږي په فضا کې د لوګو وریس خوره وه په سړکونو د اورونو زرغونه وه
د خار لوی چوراها کی باتی سره وا زه هم دغه سری باتای وته ایثارم شنه باتای وته ولاړ په انتظارم یو ماشوم می غلی غلی راغه خواله د دو عمر په پګران او شپک کاله په یو لاس کې یو لوخي کې انګارو په بل لاس کې ببوزه خواروزارو د یو ترخ نه زولند یو جول یو د یو ترخ نه زولند یو تیلای وا دا دغه ماشوم واړه دنیا گئی وا دې تاسو لی ونه کلم سپیل نه کلم ایک اکا چې سپیل نه درته لګی کلم ما به دا سپیل نو نه دی زړګیا ستا چاچای د خکولول دی بچیا زلمی غواړي چې ستا واړه سپیل نه کلم ور سره ملګری خپل میزوانی کلم د دنیا جهان ګلونه ګلالی کلم بیا ستا معصومیت ته ورلګی کلم کور ته زه د بیبی سترګې بده نم کړی کور ته زه د بیبی سترګې بده نم کړی حسینه چې د نظر دی عالم کړی مور ته وای زه په خپل ګلالی يم زه اتل ستاسو د خاورې سبانه يم مال لاسو کې قلم او کتاب راکا ما کلتور او د تهذیب سره آشنا کا هو سنبال دې دا ببوزه دا ډبې کا د غواړ سپیلنی ماته لګی کا دا ماشوم مل خوا غل شان پشاشو په مزه مزه پسترګو کې گویا شو نزدې نظر زما هر څه بده خلشي نزدې نظر زما هر څه بده خلشي لاس می مخ کوله وبرید پدې ککړشي زه تر نه مور او پلار نظر نکلم د نور چا د نظرونو ویره سکلم خروارونه کراټول د همدردی شي خدای گوا کته نه جوړ یو ډوډۍ شي مننه جی مننه زه تر نه مور او پلار نظر نکلم د نور چا د نظرونو ویره سکلم خروارونه کراټول د همدردی شي خدای گوا کته نه جوړ یو ډوډۍ شي د رنزوري مور دارو چې پیو نکلم په کلتور او تهذیبونو باندې سکلم مننه که د بل ماشوم په ترخ کې بستګای دا زه هم تش نه يم په غاړه می تیلای دا که د بل ماشوم په ترخ کې بستګای دا زه هم تش نه يم په غاړه می تیلای دا دا سروټ کې سپیلنی می سرمایه دا دا زما قلم کتاب دا می بسته دا د سحر نه تر ماخام دغه کار کلم نظر مات استاد خپل استاد خار کلم زما ذات د سپیلنو یو حصہ دا زما تن د نظر مات یو ټوټه دا پر مختګ لره کنجکه د گریوان يم بکسو په هر غاړه دار مان يم مرچکه سپینه خورې د دې سماج يم نال د اسپ استاد رسم او رواج يم زیو تور شان چیرل د دې وطن يم زیو تار د پرتغاخ استاد چمن يم لکه میخ د بد نظر په پلونو خخ يم لاړی لاړی د نظام په خولي مخ يم ز کلتور ل په بلای ټومبل خکر يم د تهذیب د دروازې زولن چی تر يم استاد خکل د خارونو نظر مات مات د ګل رنگو د رنگونو نظر مات مات د جذبو د احساسونو نظر مات مات د اخلاق او د قدرونو نظر مات مات استاد واړه کلتورونو نظر مات مات استاد واړه تهذیبونو نظر مات مات واو واو ډیر خوشماسه ډیر په دې کې یو مشوم د فیلینګز او واقع چې تاسو له یو بل چې دی یو ائیډیا درکړل او ټایم ډیر کم دی آی ویش چې موږ تاسو نه نور هم داسې نظمونه داسې کلامونه او دلم موږ صرف او صرف یو منټ دی په یو منټ کې موږ صرف د خپل متبرم منو شکریا ادا کول شو چې ډیره زیاته مننه او ان شاء الله چې جون دوی نو موږ دغه اړخونه بیا راسپړو دی بیا ځان ان شاء الله چوپ رمانه ولا ګور دا ډیر خطرناک دی هغه وی کنه رونټي چودري تاسو خو شکریا ادا کړو خدا شکریا ټکی موږ د پاره موږ تاسو زکه نه ادا کوو چې لکه مطلب دی چې ستاسو د احساناتو دا بوټ ډیر زیات دروند دی او د شکریا د الفاظ ډیر کم دي نو موږ نه دا کوي ځکه چې دا د احساناتو بوټ زموږ په دیوګو پروت خلک سلامات ستاسو رانه نه ری مننه خوشاله بال ستاسو د ټولو ستاسو د ای وی ټی چینل ډیر زیات مننه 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 تاسو ټایم شارټ دی جی ډیر زیات مننه جی ستاسو دراتک ډیر مننه دانیال مایک ځان سره کیدل تراشی جی دا کتاب ورکه چې نقل ته کوي کنه خلک د بی کلام دی کوي دوی مور پلار په ټی وی ګوري ابو چې مونږ ته په دانیال باندې مخ سره غوسو کوي غوسه نه دی مونږ کشر دی ښا خو دې نقل کوي دا ګوري زمونږ د اړخ نه د الله په مان او دانیال مونږ ته کلام وري بالکل به وري او ام دې یوسف زئی صاحب کلام دی او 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 بیا خبرې دي نو ټاټا دی ټاټا دی جن کې مداسې تار قسم دې دنیا مو کتا خاکسار مو پر
Sara